ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون مسرورا فجهد لنفسك أن تكون الناس إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. شاعر وی انسانا ته چې کله ستا مور پیدا کړې ته په داسې حالت کې وې چې تا به ژړل او دا خلک د نګیر چاپېره ټول چورلېدل او خوشحاله و چې مبارک شي د پلانکي ماشوم شوی دی پلانکی پیدا شوی دی، نو تا به ژړل او خلکو به خاندل. والناس حولك يضحكون مسرورا او خلک به د نګیر چاپېره چورلېدل او خوشحاله به خاندل به. فجهد لنفسك ان تكون الناس اذا بكوا. انسانا اوس دا خپل ځان داسې جوړ کا چې دا ټول خلق جاړي او پریشان او خفي. في يوم موتك ضاحكا مسرورا. ستا د مرګ پر ازمانتي او ته خاندې او خوشحاله او ته خوشحالي مناوی. محترمو چې کله انسان دنیا ته راشي دی ډېر که ستاسو خیر جاړي او چغه ووي ماشوم خلک مبارکۍ او بل ورکوي مبارک شي مبارک شي او الله پاک پلان کې ماشوم پیدا کړ د پلان کې زوی پیدا شو. لیکن بیا انسان چې کله ښه عمل وکړي په دنیا کې او اعمال ښي نو د مرګ پر ازمان دی بیا خلک دی یادوي او خلک ټول جاړي خو دی خوشحاله دی آخرت کې د خپل د قبر کامیابي ورته ښکاري د میدان محشر کامیابي ورته ښکاري د جنت هغه آثار د محسوسیږي د الله رب العالمین د فضل هغه اثرات د محسوسي. لیکن چې کله انسان د یو انسان ګناهګار او د الله نافرمانی انو بیا دا خلق خفي او دی هم جاړي خفي پریشانه. خو چې کله د نیک او صالحي نو خلق جاړي لیکن دی خاندي او دی خوشاله او کو بالفرض اعمال بدی او اخلاق بدی او کرداري بدی او خلق دنه تنګ چې لګ دا هو غل دی ډاکو دی فرادي دی خدای چې خدای روکو خدای چې الله خلق ته اخلاص شول خلکو ته ډېر تکلیف رساو نو خلک خوشاله یو بل سره خبرې کوي خدای منه خدای چې روک شو خدای چې لاړو او دې پریشان د باندې قیامت ځکه چې هلته د میدان د قبر هغه تکلیف او د عالم برزخ هغه پریشانه ورته محسوسيږي د میدان محشر هغه پریشانه ورته محسوسيږي مخه د پریشانو یو بار ورته ښکاری او دا رنګ د جهنم غیر ورته محسوسيږي نو دې پریشانه ودې جاړي او کنه کو صالحي نو خلق جاړي او دې خوشاله. نو شاعر وې ځان داسې جوړ کا انسان چې دنیا ته راغلی نو تا به جړل او خلکو به خاندل. اوس ځان داسې کا چې دا ټول خلق جاړي او ته د مرګ پر زمان چې خاندي. ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون مسرورا فجهد لنفسك أن تكون الناس إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا.